بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګرو زم زمرد بنری پروگرام دی د خیبر ماخام جمعې ورځ او د زیړې مازیګر چې شي ماخامې شروع کیږي نو د خیبر ماخام د مسافرو د لپاره زموږ تیاریاں شروع شي. تاسو ته پته ده چې د جمعې ورځ سی هغه په پورا ګلف کې چټي دبي کې اوس د اتوار چټي او نور زیات ملکونو کې د ګلف د جمعې ورځ چټي نو زمنګ مسافرونه چې دغه د خپل خوخي د خبرونه په انتظار وي نو زمنګ هم د جمعې ورځ کوشش دی چې خپل کتونکو ته معلومات هم راوړو او انټرټینمنت هم دی دغه د خوخي ډیر څه په پروګرام کې شاملې نو مینوالو څنګه د خیبر ماخام مخکې پروګرامونو کې تاسو کتلی چې موږ همیشه د خپل کتونکو د لپاره ډیر معلومات راوړم دغه شاندن پروګرام کې به تاسو د لپاره معلومات مې او زیات په د کورنی معلومات شي اکثر داسې چې زمونږ د پښتنو کورنۍ چوینو په هر کورنۍ کې لګ ډیر خفګان مرزي زبداوی مې ایون چې د میا بیوی په مسکم لګ ډیر د غرازي درونو خويند په مسکم راځي د خاندان د امرازي داغه د هلکول په خانه زمانه کې زوږ په علاقه کې زم په کلی کې به جرګې وي جرګې به راځي مکه دلې واغې به د شخړې چې وي دا به ختمولي په مزه مزه دنیا ترقی کوي او بیا مطلب دا ده چې تعلیم هم زیات شو پویم ډیر رااله لنو بیا جنکې والا کانو دا سه علم حاصل کړ چې هغه ته بیا کونسلینګ ورته وای چې په انګلیزي کې چیرې کونسلینګ یا کوچینګ چیرې ژوند به موږ څنګه تیرو زموږ ژوند به څنګه تیرې زموږ ژوند به خوشاله څنګه لګ مختصر ژوند نو دا به مو په خوشحالي سره څنګه تیرو کورنۍ کې به کولاګان څنګه راځي خوشحالي به څنګه راځي سکون به څنګه راځي بیا خاندان چې کم دی هغه کې به سکون څنګه راځي په محله کې به څنګه راځي په کلی کې او د زموږ ضلع او په ملک کې به خوشحالیان څنګه راځي نو ډیر د خوشحالي خبر چې نن زموږ زلمیان زموږ پیغلې چې دي په مختلف مت کې هغه علم حاصل کو او ډیر پکې داسې چې هغه داسې علم حاصل کړي چې هغه خلکو له روغ هم کوي هغه ته مطلب دا ته داسې پوه ورکړي چې دا هغه ژوند چې هغه ډیر په خوشحالي سره نو زموږ سره نن یو پیغله دا هغه به هم دا کونسلینګ حواله سره دا غي معلومات اخلو چې را کورونو کې چې دا لګ ډیر شخړې د دې د ختمولو لپاره څه پکار وي او تاسو دې د لپاره څه کوششونه کوي نو په دې حواله سره دین علاوه من یو ډیر ښه هنرمند زه اکثر زه دا وایم چې را زمون د خیبر پښتونخوا صوبه چې دا نو دا ټوله ډیر زیات زرخیزه ده په کم لحاظ په فصلونو په میوه خو زرخیزه ده بل زرخیزه ده چې ډیر هنرمندان پیدا کړي ډیر کھلاړیان پیدا کړي دي ډیر پوه خلک پیدا کړي تاسو وګورئ د پاکستان په ډیرو محکمو کې کتا تاسو آرمی ګوره ډیر ښه افسران به کې د خیبر پښتونخوا کې تاسو عدالتونه ګوره د سوات یو چیف جسټس اف پاکستان چې هغه د سوات هم تیر شوی په لږ وخت کې د درې کاله مخکې دغه شانتي خیبر پښتونخوا زمونږ ملک له ډیر څه ورکړي دي او ډیر سټار پیدا کړي دا پټ لالونه چې دي دارا برسېره کوي خیبر مډل ایسټ ریجن د خیبر مډل ایسټ ریجن کوشش دا چې دا پټ لالونه را برسېره کوي نن زمونږ سره یو هنرمند دا چې هغه د سوات ضلع سره تعلق ساتي او همیشه زه وایم چې د سوات خلک چې دي ډیر درانه پښتانه خلک دي میلمه دوست خلک دي زما پکې ډیر دوستان دي خو مطلب دا چې سوات ته چې کله لاړ شي نو سړی ته یو سکون محسوس کوي ښکلاګانې ډیر دي الله پاک دغه علاقې له ډېر ښکلاګانې دي هلته ګرین ډیر ده هلته ښایسته اوبه هم ډیر دي ښایسته موسمونه هم دي میوې هم دي ځنګلات هم دي ته دې سره سره خلک هم ډیر درانه پښتانه او ډیر ښه خلک دي او اکثر هلته چې د کلیوالو علاقو ته لاړ شي نو د هوټل ضرورت نه هر سړی دیرې چې حجرې او بیټکونه دا کولاوي د میلمنو دپاره نو نن زموږ په پروګرام کې چې کومه هنرمند ده هغه د سوات سره تعلق ساتي او د سوات زمون مطلب دا ده چې ریډیو پاکستان نه ټلویزیون لا او میډیا ته ډیر ښه هنرمندان ورکړي دي نو نن چې کومه زمون سره هنرمند ده او الله پاک ورته ډیر ښه غږ ورکړی الله پاک ورته ډیره ښه سیره ورکړې ده نو دا غینه ډیره ښه سندرې تاسو اورئ خوشبو اقبال زموږ سره میلمنه ده خوشبو اقبال په خیر علی السلام علیکم وعلیکم السلام خیر خیر دې د ټول نمخ کې زره خیبر ټی وی ډیره شکریا ده کوم چې موږ له موقع راکړه موږ خلکو ته مخامخ کړو دا راته خوشبو اقبال چې تاسو سوات چې دی لکه یو دا راس نه خې چې د سوات که نارینه دی که زنانه دی که علاقه دی که فصلونه دی که بازارونه ټول خپل دی
نو د دې وجه څه ده چې دا راس بل چاته تاسو ولې راخی په ټولو ښکلاګارو تاسو قبضه کړی سوال ښکلی دی نو و صبرم خدي اصل کې سوال ټول ښکلی دی که زه خیر په دې به ګپ لګوم څنګه مینهواله تاسو ته مو وویل چې یاره اکثرو کورنو کې لږې ډېرې داسې شخړې راځي داسې مسایل راځي چې هغه په ډېره اسانه حل کېږي خو د هغې حل د چا سره دی نو نن زموږ سره یو پیغله ناسته ده او خیبر پختونخوا کې چې څنګه ما د سواد ذکر وکړ نو یو بله ضلع ده چې هغې خلک ډېر زیات تعلیم یافته دی د هغې که تاسو ګورئ نو په ډېرو ښو ښو چوکو باندې چې ناست دي ښه افسران نو هغه به د کرک وي کرک یو داسې ضلع ده چې ډېر زیات تعلیم یافته خلک چې دي هغه د کرک دي په پاکستان کې دننه او بهر چې هم دي نو ډېر ښه خلک دی بیا خټک چې دي دغه ټول ډېر خواږه خلک دي مینهناک خلک دي میلمه دوست خلک دي نو د دغې خټکو د سیمې سره د کرک سره تعلق لرونکي یوه پیغله چې د ډېر وخت نه په دوبۍ کې خپل محنت مزدوري کوي حق حلال مزدوري کوي او خپل کور او خپل بچو دپاره مطلب چې روزګار چې دي هغه کوي خو د دې سره سره زړونه چې دي هغه ګټي زړونه ګټل څه دي چې روغې خلکو لګوي خلکو ته ښې ښې مشورې ورکوي او الله پاک وایي چې زما هغه انسان دوست دی کوم چې زما د بندګانو دوست دی نو دا پیغله چې ده دا په ډېرو کورنو کې خوشحالۍ چې دي هغه تقسیموي روغې راولي او هغې کونسلنګ کوي کوچنګ کوي نو شکیله خټک زموږ سره نن مېلمه ده شکیله خټک په خیر راغلې ډېره مننه تاسو د تعریف السلام علیکم ان زه د خیبر میډل ایسټ ډېر شکریا ده کوم چې مې راوستو او مو د زړه خبرې شیر کو د دنیا سره او خلکو سره چې څه ته واخلي او څه زده خلک ته فائدہ مالی بالکل نو مطلب دا دی اصل کې د خوشبو اقبال کالی دی کپرو ته مو پښتو ژبه کې کالی وایو نه د دې کالی ډېر ښه دي او ستاسو دا چې د خاص هغه ټریډیشن د پښتنو چې کوم لباس وی کالی وی ناغه دي نو ډېر ښه ښایسته کالی تاسو دا ډېر مننه ته بابا راوړي او ما دې نه زیاته بلا موقع به ماته نه چې دا واچوم نو بابا دا وخت پروګرام ګوري کنه هغه چې ګوري زه به سلام وکم بابا چې دې د بابا موږ ډېر شکریا ادا کوو او ځکه چې خپل بچو ته خپل روایت چې دغه ژوندې ساتل خپل په کار د دې نه پته لګي چې تاسو بابا د پښتو ژبې سره د پښتونولۍ سره ډېر زیات مینه لري او د پښتنو د کالو سره ډېر زیات مینه لري نو خبره استاد سره کوو زموږ سره دوه کسان ناشتي زه وایم چې دواړه لکان چې ډېر ښایسته لکان دي نه نه زموږ عمر ډېر زیات دی ما تاسو علاقه دي ستاسو زړونه ژوند دي ستاسو علاقه داسې علاقه ده چې ښایسته علاقه دلته څوک بوډا کېږي نه نو زموږ سره ناست دی اختر اقبال اختر اقبال څرنګه ښه ټیک ټاک برابر خیریت دی او عمر انجوم عمر انجوم چې دم ډېر مشهور دی او مطلب دا دی چې د هنر او د لاس د نره ډېر هنرمندان چې دی هغه زموږ سوبې ته ورکړی دي نو تاسو دواړو ته په خیر علی مچ تاسو رالی نن زموږ سره خیبر ماښام کې ناست ډېر ډېر مننه بسمالرحمنرحیم د ټولو خو مخکې مونږ خیبر منډس ته ډېر ډېر خبر کوو چې یاره مونږ ته یې دا غځینه وکړي چې راشي او مونږ یې مخ راکړه ډېره دا زمونږ ډېره دغه خبره ده نو ډېره ډېره مهرباني چې مونږ ته یې لږ مخ راکړه چې مونږ هلته راوستو ستاسو ټولو ټیم ټولو ډېره ډېره مننه ډېره ښه زه دا غواړم او زما خیال ده چې شکیله خټک او خوشبو اقبال به زما سره مرسته کوي په دې خبره کې زه یم چې د ښه سازینۍ نه آغاز وکړو که نه نو دا به ډېره ښه ځکه چې دا پخوا به زموږ په حجرو کې به رباب پروت و سیتار به پروت و دا لږه ډېره موسیقي به په حجرو کې مو وکړه نو زه به چې یو ښه سازینه او کومه چې زمونږ د پروډوسر صاحب چې د آصف یوسفزی خوښه سازینۍ بس هغه به چې دی هم خوشحاله یي څه د هغه خوښه دا ده Thank you.
زبردست ډیر ډیر ځل بیا هر کله ما تاسو ګورئ د خیبر ماخام د خیبر میډلیست ټلویزیون دوبه سټوډیو نه لایو پروګرام روان دی او زمو سره چې کم کسر ناسې شروع کې ما ستاسو سره پیژنګلو کړله شکیله خټک زمو سره ناسته ده او دغه کار دا دی چې روغې کول دي خلکو په کورونه کورونو کې خوشحالیانې راوستل دي دې سره سره خوشبو اقبال زموږ سره ناست ده ډېره ښه هنرمنده ده ډېر ښه هغه ورته الله پاک ورکړې پروګرام منځ کې منځ سره دا نه ډېرې خوندورې سندرې وری زه وایم چې اول شکیله چې دا شکیله خټک هغې موږ ته دا دغه وکړي چې ستاسو دا سوچ کار سړی وي چې ما ځان له جواب کولی پیسې مې ګټلې دا څه پردي غمونه به مې په سر اغستي یاره ډېر کم خلک دي چې هغه د خپل جواب سره د خپل کار سره سره دا سوچوم کوي چې یاره نور خلک چې دا خوشحاله ژوند تیر کړي نو دا تاسو چې کاونسلنګ کوئ د کوچنګ کوئ د دې مطلب دا سوچ فکر څنګه دې طرف ته راغی زه چې کله خپله مور جوړه شوم که نه ښه نو د هغې نه مخکې به ماته دغه سوچ راتلو زه د پروجیکټ مینیجر هم د آی ټي کې به ما کار کولم خو هغې کې به ماته داسې لګېدو چې زه څه ګټم نو ځان ته دي بس داسې څه کنټریبیوشن نشته سوسایټي کې چې هغه ښه راولي په فیملي کې یا ماته خپل زړه کې داسې هغه فولفیلمنټ ورته وایي که نه چې هغه فیلینګ راشي نو ډېر چې کله زه خپله مور جوړه شوم او هغې ټایم نه بیا ماته پته ولګېده چې داسې ډېر کورونه دي چې هغو کې هم مینه محبت یو بچی ته چې بچی ستروي په خپل کور کې هغې ته د هغې مینه محبت نرچرینګ په کار وي نو ما خپل لایف کې هم داسې وړکې وړکې ایشوز په ما کې خپله هم وو چې ما وایي چې دا به زه څنګه لارې کوم نو ډېر ډېر ماشومانی نه خو به ما سایکالوجي فلسفي ویله خو کله ماته ټایم نه و میلاو شوی چې ما پراپر ایجوکیشن خواستی وی نو بیا هم زه د لایف کوچ جوړه شوم نو دې د دوه کالو کورسینګ دی هغه چې ما وکړو زه ماستر لایف کوچ شوم نو هغې کې به داسې وي چې تا ته د ژوند باره کې مور هم ښیي چې د انسان په خپل لایف کې څه پرابلمز راځي په خپل فیملي کې کم کم ایشوز وي او کم ایشوز چې وي هغه بیا سوسایټي ته لاړ شي بیا هغه نیشن ته لاړ شي نو داسې سیزونه نو دا فیلډ ما سره داسې خخ شو چې ما وایي چې صرف ځان دې پر ژوند خوار سړی تېروي او خبره وي ځان ته ښه نو بیا دغې وجې نه بیا زه په خپله باندې ډېره موټیویټ شوم د دې طرف ته او کوشش مې کوله چې دغه میسج چې وي چې زه خپل ورونو کې او سړی خپل د خپل وجود نه د خپل هغه نه خاورې نه پیله ستارټ خالي او زه خپله هم پښتنه یم او ماته پته ده چې کوم ځای کې ستر شوی وي نو هغې کې ته ډېر د ماشومانو نه تاته پته وي چې داسې ځونه کم کم راځي نو دغه موټیویشن او دغه ځینه ما ستارټ واخیستو او نن ماشاءالله سره د فیملي کوچنګ هم کوم کونسل هم کوم دلته خو دوبۍ کې کار کوو خو پښتنو سره خو موږ کله فیملي داسې ون ټو ون نه وو شوي نو هغه یو شاعر وایي چې د ځان دپاره ژوند کړه داسې ژوند په جهان نه دی که ژوندی دی نو هغه دی چې یوازې د ځان نه دی که نه مطلب ژوند هغه پکار دی چې ته چاته فایده ورسای او خدای راته ووایي د کرک خو ماته پته ولګی چې د کرک ضلع سره کلی هم کم یو دی کرک ستاسو ډسټرکټ دی که نو دې کې بیا کلی چې دی د کلي نوم څه دی بلالخیل ده ما به دې اورېدلې وي بلالخیله بلالخیل بلالخیل او صبیرآباد ښه بس دغه ایریا ده دغه ایریا دغه ایریا نه تعلق ساتو او زیات اسلام آباد کې پېښور کې پاتې شوې د دوبۍ نه مخکې که نه نه زما د ټول ایجوکیشن چې دی ما ابو په فرنټیر کور کې وو ملیشا کې نو آرمی برانچ غونډه کې دی نو بیا هغه بلوچستان کې بیا موږ ډېر ټایم تېر شوی زما ټول سکولینګ چې دی بلوچستان کې شوی او کالج چې دی بلوچستان کې وو او یونیورسټي بیا کوهاټ کې ما ویلې ده بیا ماستر ما دوبۍ کې کړې ده او سایکالوجي کوم ای کې ماستر خلم بیا خو تاسو سره بلوچستان لهجه معلومه ای کنه شمه خو یو غشه وای بلوچستان میچ وړو وړو ډیر خوګه شبه ده او پښتو چې ده د بلوچستان له ډیره خوژانه خو موږ مصر چې وړو کیو بیا مصر د وانه د وزیرستان لکه کیمپ کې پاتې کیدو کنه نو هغه فیملی ډیر وي بیا ماته د مسجد جبا قدرتي خالانګي چې کله پښتو کې خبرې کوم نه کیږي هغه اتوماتیکلی نو لکه به موږ د دې سواتیانو نه هم تپوس وکړو که نه چې د سوات خلک چې دی دا خو خلک دی خدا راته و خوشبو اقبال چې سوات خو خیر ډېر هنرمندانې پیدا کړي ماشاءالله او ډېر
که تاسو ګورئ ریډیو پاکستان اورئ نو ډېر ښه ښه نومونه چې دي هغه د سوات په اوس هم ډېر ښه ښه سندرغاړي چې د سوات دي نو ستاسو دغه شوق ستا و که نه خاندانی خاندان کې نور هم څوک و دغه که نه او جی دا خو مطلب زمون خاندانی دی که نه زما په خپل د تره لوریانې مې دي هغه په خپل هم دا سینګینګ کوي زما د ترور لوریانې دي په خپل هم دا سینګینګ کوي د زما ترورانو به هم دا سینګینګ کوو که نه دا اوس چې کوم سینګینګ کوي نومونه یې څه دي چې مونږ ته پته ورېږي که نه نو اوس خو زما د تره کومې دوه لوریانې چې به دا سینګینګ کوو هغه دوه خو واده دي یوه عمر اقبال وه بله عمر اقبال وه او نو داسې مطلب لکه ټولې واده شوې ټولې واده شولې نو مطلب هنر یې پرېښودو او جی هوا واده شوې او مطلب دا چې اوس ستا دا هنر ژوندی ساتلی دی نو تعلیم کا که تعلیم دې پرېښی دی نه جی تعلیم خو ما پرېښی دی پرېښی دی فایده یې نه وه نه بس پرې مې ښودو نو زیات خو دا دی چې ښه هنرمند چې یا سره تعلیم چې نو بیا ډېر دغه کېږي نه لکه زمون گاونډي هیواد چې د هغې شجل خټک تاسو به کتلي نوم زه د گاونډي هیواد نه لرم د هغې هنرمندان چې دي هغه ډېر ښه تعلیم هم حاصلېږي که نه نو که تا خپل ورسره تعلیم هم جاري ساتلی نو ښه به نه وه که نه نو بس تعلیم خو ما بیا په نیمه کې پرېښودو دې ته ټایم ډېر ورکول پکار وي نو مطلب د دې سره خو بیا تعلیم خاص کېږي هم نه که نه استاد دې څوک دی زما استاد خو دغه دی ستاسو د مخې ناست دی دا دی ماشاءالله دا دواړه دی او دوانو زما سره ډیر محنت کړی دی دوانو ډیر شکریا ادا کوم ها دا د چې زیات مطلب دا دی د کوم شاعرانو وس پر کوم سندرې د کوم سره شاعرانو دی ویلې دي نو کوم ما خل را لون وای کنه خاص شاعرانو دا یا غزل ډیر وای ک سندرې ډیر وای څه زما خو بخپل ټپې ډیر زیات خوخي ټپې ډیر خوخي او جی اوا مطلب سواد کې غرونه زیات دي دا په غرونو کې سړی ګرځي نو ټپې یا مزه کوي کله نو ټپې خو به نن انشاءالله زموږ کتونکو ته دا کوي خو زه هغه به د پروګرام په آخر کې دا ووایي او د دې نه علاوه اوس په دې وخت کې دا کتونکي ګوري نو څه ورته وایي څه به ورته کومه سندره یا غزل جو بس سندره به ورته ډالۍ کړو ښه زما سره مې یو څو نومونه داسې ما لیکلي دي که نه نو سندرې خو ډېرې دي خو زه وایم هغه د ملنګ جان یو دغه ده چې غوږ کې را ته که نه نو دا به ستا ته پته چې په غوږ کې ورته څه ویلي مونږ ته پته نه لري وایي چې غوږ کې را ته وي چې جانان مه یادوه ولې مه یادوه جانان چې جانان یې نو څنګه به ته ته په غوږ کې وي چې جانان مه یادوه که نه جانان خو د یادولو شی دی که نه او دا شکیل خټک خو دا کوششونه چې کوي نو دغه کوي چې دا روغې راشي چې په غوږ کې خبرې ټولې سپینې خبرې که نه نو زه دا وایم چې که ستاسو خوښېږي که نه دا د ملنګ جان استاد چې کوم دغه سندره ده زه وایم چې دا واورو دی نو خوشبو نه نو ښه به وي که نه بس د ټول نه مخکې زه ستاسو نه او مینوال نه اجازه غواړم ډېره مننه ډېره مننه هغه مایک ستاسو سره خوا کې شته دی که نه کم دی لګېدلی دی اوکې جانان مې یاد وا د سرو شونډو د پاسه سور پې ځوان مې یاد وا چا وکی رات وې چې جانان مې یاد وا د سرو شونډو د پاسه سور پې ځوان مې یاد وا
ډیر زبردست ملنګ جان استاد یو ډیر لوی شاعر الله دی وبخي افغانستان کې او ویلې چې بنیادی تور دا وو د 400 دی او افغانستان کې به وسیده خو ډیر ښه شاعر او ډیر ښه شاعري کړې ده او ما وختي دا خوشبو اقبال نه تاسو کوم ما دې دا به زما ملنګ جان د کزم مدا بو چې د کس کورونو یاد امان کوټ وګړه واه اسې به زو زه راز نو ګرانو ملنګ جان استاد دې لوی شاعر دی وته او دې کې مو ډېره غټه فلسفه د خو سره په دې وخت کې نه دا کو ښه شکیل خڑک دار ته وای چې کم داسې د ډېر روغ به تاسو دا کړی کنا نو اوس په اختر اقبال استاد چلوګو ګره چې اوس د دې سره خبرو کبا نو بیا به لک سات رستو ته دغه کې چک کې او بریک دوران کې کنا او خو زه به د څل کوم چې د شکیلې سره مې خبره کوم حالت ماته اشاره شول د بریک بریک په ورته کې بریک ضروری دی څنګه په سیګنل تور سره نوم بریک علي گاډي مخه لرا شوم بریک اصل پکاري مینوالو واښ شو دی یو دمه بریک لزو مون سره سره ډیر سره واپس راځو جی مینوالو یو ځل بیا هر کله ومه پروگرام د خیبر ما هم تاسو ګوره د خیبر میډل ایسټ ټلویزیون دبا استودیو نه زما کیندې چې پروگرام نه بخون تر لاسه کوي بریک نمخ کې ډیر ښه مطلب دار چې سندره خوشبو اقبال ویلا او دا چې مخکې هم ډېرې ښې سندرې هم شته پروګرام کې زما چې شکیل خټک نه دا پوښتنه ما د بریک نه مخکې ستاسو نه پوښتنه وکړه دا بریک راغی نو دا څه سو واقعیا لکه تاسو دا مطلب کونسلنګ کوي اکثر دې کو ثواب هم دی چې دا یو فیملی کې لږ ډېر خفګانونه یا غس تاسو د خبرو سره هغه ختم شي اکثر زمو د پوښتنو په کورونو کې دا څه دا او بیا خدای مکه باز او کا داسې مشه چا غوړې وړې خبر نه غټې دشمنی جوړې شي او دا کونسلنګ چې تاسو کوی یادې او سړي د زنانا د نارینه غ ذهن جوړوي او کوچینګ کوي دی پویوي نو دې کې څه مطلب د څه څه کورنۍ چې هغه تاسو ډیر په خپلم خوشاله شو چې زه څه څلو زما د وځي خدای روغ شول زما خبرې په دې اثر وکړو د څه واقعې راغلي دا او داسې موسر یو فاملی و هغه کې د هزبند سړی چې اغه نو راضی کونسلنګ تا کوچینګ تا ها مو دواړه فاملی هزبند وایف چې وی کنه بیا اغه آسان شي دغه کونسلنګ او که دواړه هزبند وایف ناراضه کیږي یو کس چې وی ګوره 50% چې صحیح شي نو 50% بیا ورسره خپل ټیکيږي نو یو کس یو فاملی چې وی اغه سره ما کوچینګ کړو او خزه راضی وا او هزبند نو خوخ چې دا کوچینګ وکي کنه نو پکور کې مسله دسې غټ نه زو سغه ویلم نشم زکه چې کوچینګ ډېر سیکرټ غون دی کې هغه دی کنه جی جی خو موستلی دا مسله وی چې د وړو خبرو نه بغټي خبره جوړې دي بیا به دوسی خبره جوړ شي چې د هفتو خفغان به پکور کې هغه بلا خفغان چې وی یو خبره به د پاسه بل خبره اغه نه یو غر غوندې جوړ شي کله کله نو داسې سچويشن تر هغه لیو چې د فاملی بيخي د بلدو ټایم وو کنه چې مو یو بل سره وخت نه تیریږي او ورکه مشمان هم انوالو نو هغه ټایم چې کله زما ورته کوچینګ وکړو کوچینګ کې څه وی زیات خو د انسان ته د خپل ځان آینه خایو قسم چې تا کې هر انسان کې ګوره داسې سيزون شته چې مو ته نو خبر خو د بل انسان چې مو سره پاتې کیږي ګوري او هغه افیکټ کیږي مونږه او کوچینګ څه دی هغه آینه ته تخي هغه شادو هغه سوره چې ته نه وینې تا ته خو چې دغه سیر ده او دغه وت څنګه ټیکاوي او ګایډینګز درکای نو هغه فاملی چې کوچینګ سیشن لکه 12 12 نو 24 سیشن کیږي هفته کې کله یو ویو ډیپند کوي چې څوک څومره ټایم ورکول شي نو هغه سره بیا هغه فاملی چې واده د ډیورس ساید نه بلکې مینا محبت ټیم پکې لګي خو دا سوي چې سٹارټ شي د مینا محبت نو هغه فاملی چې ګرد شوا او مینې کې شروع شو دغه کار خوند کې هغه فیلینګز چې زه تاسو ته ویلم نشم خوشاله راځي هغه خوشالي یو بل لیول ولې نو دا خو ډیر ښه کار دی ځکه چې کورنۍ کې روغي کول دا غي هغه ژوند به حال شي د ډیر مشکلاتو نه بچ شي نو تاسو ته به یو ذهني سکون راځي او الله پاک چې ته په یو ښه نیت یو کار کوي الله پاک پکې برکت هم چي هغه کې راکړي نو دا دي خودي کې زیات مشکلات تاسو ته اکثر د زنانو طرف ناراضي کې نارینه طرف ناراضي
چې نه نه یاره پرېدا ودا تا ځان را ته سو کله جوړ کړی موږ دسې خیو یا ځنی خلک نه وری خبره نو ناری را کزنه نه ګوره مو چې کومه سوسایټي کې پاتې یو دا میل ډومینیټډ سوسایټي ده په دې منو سره دا منو په نو د کور وک حقدار او کور تر راوړل نرینا زیات کین نو هغه سره بلکې مو نرینا ستر کړی هم داسې دی مور چې وای چې بچی ته تب ایموشن نشو کې سړی ژاړي نه او سړی خدا سی وی هغه وړی کوالی نه سړی شي وی بیا هغه د ایموشن ډورا سپریس شي چې هغه ډومینیشن شو کوي بیا نو موستلی ایشوز چې وی هغه راځي خو د دواړو طرف نه خو میجورټی چې وی هغه د سړو میل ډومینیټی سوسایټی کې د سړو طرف نه زیات وی خزی چې وی هغه ایموشنلی سپریس وی لګي وندي هغه دومره आवाज نشي چتولې نو دیو جنا کني ماده سیمو کتلی دی فیملی ز چې دلته کار کوم نه دلته کې ډيري فیملی رسی دی چې سړیم کار کی خزم کار دواړه کور تر اوري نو هغه کې به ډاینامکس چې وی د کور کې د وخت چې وی غالغون دی ډیفرنت چلیږي بنسبت چې کلی کوم کې یا پاکستان تر ارشیزي کې چې یو سړی غټي او خزه کور ساتي کنه نو د سیم کتلی دی چې ایشو زیات نه زیات دی خزه طرف نه مرزي وزید ته خبره د میل ډومینیټی سوسایټی کوم چې کوم ځکه سړی زیات وګداري نو هغه زنا نو ته په خپل باندې مطلب زنانه نو دا خو نه کوي چې زیات سایت پکې د زنانه وکای چې کله چرته روغه کې کونسلینګ کوي څنګه دا خوشبو ما دا سوچو کو چې تا ما نه کوشتنه کو کنه ما دا سوچو کو چې ته ودا سی وې خو دغه وجه دا نه دغه دا هم دی چې ګوره مو سوسایټی کې خزه تعلیم یافته ډيري نه دي پوښي نو د اغا چې دی اغا نرز ویم ستري ام خزلورم ستري اغا مور چې دا اغا چې دا نو زوی چې دی د زوی زیات حق وی او د لور چې وی اوسه پوره داسې سوسایټی مشتا پاکستان کې چې بچي چې وی اعلی غندې ډیفرنټلی ټریټ کیږي نو خو چینج کی کی زمانہ هم بدل شو هر سړی کوشش کی مام قتل دی چې بچي لنګي سکولونو ته غتا خو د دې دا وجه نه د چې خزینه هم ز طرف کوم د خزینه سر نه کته بالکل مطلب در استاسو ججمنت چې دی هغه بالکل هغه د ریسرچ بیس هم دی کنه زره سوسایټی چې وی هغه کې سپیشلی مین ډومینیټی سوسایټی دته ګوره عرب کنټری هم داسي دی ایشین سوسایټی کې هم داسي کنټری ستا دی چې هغه کې سړی چې وی هغه دی پرووایډر وی د کور والا نو دیکه بایس نه کوم زه بالکل بیا زه خه درسته بو تاسو چې ای سړی تاسو دا چې اوس کوي او زه به خوشبو اقبال سره خبره ترې وکم تاسو چې لا نس کوي نه نه جنا نه ولي بیا سندر نه شوایل نه نه دې زه کوس کله چې دې خو سندر نه ویل کده لاسو کار دی نه جی نہ خو چې سړی مطلب انسان د سندر په ټیم کې لګ مطلب غوډو خوري کنا ها مړی تلار شي نو به انسان आवाज کینی نشي نو مطلب دا دی چې تر ډیر زیات غوړ نه خوري ها وا سواد کې کم کم زګونه کتلې دي سواد کې خو ما ډیر زګونه کتلې دي ملم جبې ته بنې تلې ملم جبې تم کتلې يم کلام تم تلې يم مدین تم تلې يم غبرال تم تلې غبرال تم تلې يم مټلتان تم تلې يم ناران تم تلیم غبین جبی تل تلی غبین جبی تم تلیم نو پدی که غبین شتا کاسی نمی ده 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 غبین پکی نا آسی نمی ده ده ما خوی زبا زمه که دیشی دیکی چر تا که مچهی بیا غبینم پکی ده ملاوی دیگه نا بس آسی نم ده نم ده آبا وزای اخکولی ده غبین شان خوک ده آبا زیگون اخکولی ده سوات خا دشت بکی ده بل غبین بکی ملاوی گی آبا خبر نه ده آبا زنگل ده خا څنګه کلمیشه برګې وزه خپلې دي وزه خپلې دي ډېر مزدار دي موسم هم خپلې دي کنه ها موسم هم خپلې دي یخ ځای دي دې ګرمې تلاشي به په شګول نه غونې با ها دې یخ ځای ځان سره خیمه وړي کنه ها ځان سره بخامخ اوس هغه دا زیات مشهور څه کنه چې اوس ورته جات شنه دي کنه دې دې کې ها ها دغه دې په کال درې کال سلو کال پورې الګ واخه وشو ها دته د دقیقې نه پدې کې اوس لګیا دي خلک پکې لګیا دي زګونه پکې اني شي کنه ټولې او دا پکې جوړې کې او بډې مخکې به وایي چې دا وایي چې مخکې وایي چې اوس لا په لاله کې ده خوش کړه ټول د شتونه یو دغه دي نو مطلب سوات ټول خپل خپل ټول سوات خپل زما ټول ټول خپل دي سوات او سور درلند دا تقریبا خور او ورسي سور درلند او سوات چې کوم دي دا ډول درونه دي نو بدله خو نه هغه سره سور درلند سره زموږ سوات په دې اغلب باندې خلک هم خره ها او الحمدلله
خلک دې مهمان نواز خلک نه ډیر خلک ما ته پته بلدل چې داسې اخو دي خو دا نه کوي بلدل زموږ د سواد خلکوم ته نه تخرب ته ډیر ته زیات نه مطلی بالکل وزیران لاستاسو اوس کنه وزیران د درسر وزیران تاسو وزیران لاستاسو د ته یو دوه کال مخ چیف جسټس سو د پاکستان هغه تاسو او استاد او پارسا قبضه را په صوبای حکومت تاسو قبضه را په مرکزی تاسو قبضه ده تاسو په د کرکول قبضه ده یاره جی بس دغه نه کنه واړه ده مخ بس دره واړه ده خیر تیری دوله سواتی ها تخصص یې دوله سواتی سواتی ها دقت دقت ما تر اوسه سواتی نه کړم سواتا نه کې ته بیا تا پاکستان کیس نه کېتل سوات ډېر خسته ځای دی ډېر جرازوب نه کېږي لا ما ویلو که چا ویلو وی چا چې سوات نه کېتل دا جنازه نه کېږي ها دا څه یو اوره دا چې ټول دا کړه نه نه رښتیا خو چې چا سوات نه کېتل دا جنازه نه کېږي ما په فیسبوک کې ولرې او کتا ها نن بیا د بیان خبرې کولې یار ما خپل مو ته تر چیرې دا سټی سلند دا دا بیا سواد دا شو نو مګر چیرې دا سواد ته دا چیرې ته موږ زمو نو دا سواد ته دا زرین خان چې هغه مستو دا سواد او ما انټرویو کړو وین انډیا او زرین خان چې هغه د سواد او یو بابا ولا ما انټرویو کړو اوس هو خدای دې بخا بابا وفات شو نو ستاسو د سواد یو جنیوا سنگر و چاته تاسو کوی خوراک کې د سوخه خوي غوخه غوخه څنګه وي کچا غوخه فرما او تاسو کچا غوخه فرای کنه په خوایې څنګه باید پته نشته او ریدلې دلې دي نه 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 دا سیدو بابا وای چې تا نه دی ریدلې خبر ته وای چې تاسو وخت نه کته دا جنازه نه کیده دی دا غدار چې جنازه ال کیږي چې وسړې مرشي بس خدای دې ژوند دې خو جنازه نه کیږي ژوند دې جنازه نه کیږي اوس پوه شو اوس پوه شو نه دا خبره کوي ته ژوند دې سره نه ژوند دې جنازه کیږي نه چا کړه دې ژوند دې جنازه نه ته چا نه کوي نه کنه بیا بیا مونږ ته وسندر وایا صحیح دې په خپل شکل خټک دې نه وسندر بیا ورو غوا صحیح نو اوس صبر اته وایي بس یو وسندر بډایلې اته وتا څو وان چې صدر د غيستا خوخې ما ویږي او مصری بو کې بیا به غره وای چې کوم پلو چې کوم استاد خو راځي راځي راځي
یو زبیا هر کله بریک تاسو بریک نمخ کی سندره تاسو واوري دل ډیره زبردست خوشبو اقبال ډیره سندره تاسو وړاندې کړه زړه سندره دغه نمخ کی مصریم د تړوان نکړي او د دې سره سره عمر انجم چې دی نو خو استاد دی ماشاءالله میوزیشن دی خدای سره سره الله پاک ودا غم ډیر خبر کړي او شکیل خټکم د اواز مینجا کو د دې خو اواز خو خو ګره او سندره خو د غم ډیر خدا خو ګره دغه چې شکیل خټک وسرم بیا کلیپ شروع وو خا درته شکیل خټک چې لګبرو سستاسو چې کم جواب چرته کوي هغه تم راز زکه دم خوشاله خبر ده زیاتې کورونو کې دایتي جنکې تعلیم وکي خو بیا د پیرنټس طرف نه وتا د جاب د پاره اجازه نه ملويږي خلنه کې ډېر ښه تعلیم په وکي دم ستاسو په کونسلینګ کې راځي چې بیا دا غوي پیرنټس موټیویټ کړي چې د تعلیم د صد پاره او چې دا جاب نه کوي تاسو کې دیمل ته ګورئ نو زیات په سرکارو ادارو کې زنانه دي خپل ابایا کې بناستې اسکار نقاب پیدا کړي او ډیوټي بکې څومره سرکاري ادارې کې تاسو ایرپورټ غوړئ کې تاسو اتصالات غوړئ کې بلدي غار ټي زنانه پکې جاب کوي نو د سې اکثر زمو پښتانه دای شي چې په جنکو باندې تعلیمونه خو کې و شکر الحمدلله پښتانه ډېر ښه تعلیمونه کوي خو باس پکې داس راشي چې یره وینا جنکې به جاب نه کوي او دا ښه خبره چې جاب کوي ولی به نه کوي نه بالکل لکه په دې سلسله کې کونسلینګ دام تاسو کوي چې را باز داسې کورنۍ چاو چې نه بچو باندې من نوکری نه کوم نو دام ستاسو په دې کوچینګ کې په کونسلینګ کې چې د دې د مور ساده د پلار سره د سرم داسې خبرې پکې دا کوي چې را ته دې اهمیت ورته خای ګوره دا مو سوسایټي کې دا سیزن شته دي د خپل سوسایټي ته د پښتنو سوسایټي ته ځا هغه دوه کار مانه دی پکې کړي زدل ته کې دبي کې هم زیات تر هغه سوسایټي هغه خلک دي چې هغه الریډي جاب مندې دي یا دل تر هغه دی فیملی کړي دا خو هغه کورنۍ د پاره چې هغه خپل بچي سبق پیو وي بیا مخکې جاب ته نه پریږدي ګوره دنیا ډېر مخکې روانه ده خزه ډېر ښه پوسټ باندې دي عزت طالب دي دا چې خزه چې جوب تلاړ شي یا نوکری وکړي دغه فاملی یا دغه مور پلار عزت به کم شي پدې باندې د سې تختل ته ډېر خایسته خبره دی وکړې ته سالات کې وګوره دا اسلامي کنټری ده کدې کې خزه څه خایسته په روغې پټي وي او خپل کارونه کوي او هغه ټول هغه ته फायदा دی چې خزه چې کله دا یو قسم فریډم دی کنه او کومه خزه چې تعلیم یافته شي او ورته فریډم پته ولګي فریډم ضروري نه چې هر انسان به د غلط طرف ته یوز کوي بالکل او تاکه بچي د خطلین تدین دی ورکړي خد استره کړي او هغه روایت هغه د وته خولي وي هغه جاب سایت ته لاړ شي هغه به هغه ریپرزنټیشن کوي چې کوم کور لرا وړي بالکل ټیک شو د عزت ته د سره کمیږي او نه بلکې د سره تختل بچي ته داوم وایي چې په ماتا باندې سوره اعتبار دی اه شي نو دنیا خو ډیره مخکې لاړه لا بلکې مو خو خزه په سړو سره اوس د هغه سره د کارونو کې کار کوي او هغه ولاړ دي او هغه بزي دا کته شاته وګورې د مو پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم خزه تجارت کولو ټیک شو هغه ډیره خدیجه حضرت خدیجه چې هغه تجارت کولو تجارت کولو بالکل او د پلار بزنس یې سنبال کړو او د روم نه د هغه نه مصر نه به ایکسپورت امپورت کولو نو خزه یې لکه څوره چې خزر سوسایټي درازي عمره به ریل ریګولیشن د سوسایټي به بروډ کیږي ور سره نو کوچی خو تر اوسه مانده کړي دی باندې د ډیر ښه تا راویچت کړو دا شوم شتا دا چې خلک په بچو سبق وي بیا دا نه بیا نور مخ کې نه ګوري کنه او نن سبا خو خزه او سړو به وګپوګه ګرځي څنګه چې تا ویلو نو دی باندې به مو دی باندې به تاسو په پان ملا شو د دې سره سره باس کورنۍ دلته نه پاکستان کې او سپیشلی پښتنو کورونه کې داسې چې یو خو مشوره پکاري د الکانو جنکو سره د دې د مخ کې د کیریر د پاره ودونو د پاره پکار دار چې د دې نه د اسلام او مچ تاسو به اجازه تاخلې د الک نم د جنې نم د دې سره مخ فرق کوي ته د چويس ته بم ګوري ژوند دې تیرول دي دا پکار دي دین علاوه باس کورونو کې داسې راځي سپیشلی زده پاکستان خبر کوم د پښتنو کوم چې ویره دی جنې باندې جنات دي
پدی باندې پیریان دی د دې لپاره تعویزونه وکي بیا پکې جالی دا نغه راشي دا چې دم کوي او دا کوي کنه لکه سپماس کې اسم نه کنه نو زمانه آصف صاحب आवाज کو زمانه نو میهر دې کړه دا پیران شان یو مختلف دغه دغه دا سیزون نو هغه اورې نه لغدانی د دې هغه معلومول پکار دي چې پرابلم چرته دي بالکل رازو به بیا تاسو خبرې له کوچی له کونسلینګ لا چې د دې خلکو د دې سره خبرې کول پکې د جنکو سره د دغه لکانو سره د دې کونسلینګ پکار دي یو دای چې پیرنټس دا وای چې زوی ته وای چې ته به خامخا ډاکټر جوړیږي د دې ذهن قتل پکار دي چې د کم طرف ته تل غواړي انجینرینګ ته تل غواړي د کا بزنس طرف ته تل غواړي کم طرف ته نو هغه بیا وک پکار دا شان جنې چې دا هغه ضرورت چې دا د ډاکټر جوړ شي ډېر پکې نن سبا وکالت تم لاړې لام کوي بالکل هغه وس زیات تاسو ګره سی اس پی افسرانه چې اسسټنټ کمشنر په ډېر علاقو کې سوات کې بنیر کې کرک په خور کې زیاتې زنانه چې دی هغه اسسټنټ کمشنر دی بالکل نو ډېر لاینونه نشته دي خو هغه پکار دغه تاسو د حواله سره تاسو دا کوي چې د دم دا کونسلینګ چیر پیرنټس ته چې خپل بچو ګوره د ذهن ګوره چې هغه انګلیش کو د اپټیټیوډ ټیسټ وږي ته د رجحان معلوم کړي رجحان کم طرف ته دی بالکل دا سي دغه پاکستان سو دی باندې زدا یو خبر او کوم تا دوی خبرې باندې یو کړیو خو د تعویزونو او بریانو خبر او کړه پکې بل د بچو باندې امپوز کول امپوز کول نه چې ته به چستر شته به دا جوړیږي ٹھیک شو اول به زدا جنات وغه د تو کوم کوم ګوره کومه سوسایټي کې چې سب بیلیف جوړ شو کنه سوسایټي ستوې چې خلک په یو ګروپ کې پاتې یو یو قسم کلچر لري یو قسم نوم ریګولیشن لري نو هغه سوسایټي جوړ کی او یو سوسایټي کې چې دا بیلیو راشي چې دا پریان دي دا جنات دي دا غدي نو هغه ټول سوسایټي هغه بیلیو ډورا سترونګ کی کنه اوم وی کنه نو هغه جوړ شي سب کانشس یا مو مایند کې دسي انګریف شي د ماشوموالي نه چې هغه بیلیو دوم سایټ ته ورسي چې اغه انسان مغه طریقې سره یو په عمل کوي کله نه یو په عمل کوي بیا په عمل کوي نو جنات پریان آی مین اغه زین کا لاړ د دنیا نه یو انسان پاتې دي ځکه جنات پریان بلیو ولري کو د جنات پریان د دنیا پرې خدا دا نور مسائل دي دا نور دا بهانه شي بالکل زه دا وایم چې دغه کوم چرته تاسو ته د سده راځي دا غي بیا چې کونسلینګ وشي دا غي صحیح مشوره ورکړي شي دا غي اغه چې د نن کوم پرابلم دی هغه معلوم کی نو بیا به جنات نه دا چې راولي پزان خود دن نه یو پرابلم دی اگزاکټلی کار کول نه شي او بالکل ایکسپوز کوي نه کنه ګوره د یورپین سوسایټي کې د هغه سوسایټي کې د هر بیماری چې نام روزي کنه نو هغه سر ته میکانیزم هم وي چې د دې بیماری څو جنه جوړه شوه د بیماری انسان کې نو موته چې کله پته نه وي نو هغه هغه بیماری نه ماره ته پته نه وي ګوره دځي کې داسې ماشومان هم شته چې هغه هیستریکلی هغه وي داسې هغه پیراتسي چې تبه کپریان پینسته دي داسې بیماری دي نو کله چې ته پته نه وي نو اوبویسلی مور خپل هغه وي چې دا پیریان دي بل سن دي پوه شئ نو نماز د کول د هغه بیماری او درستر هغه شوي د اوسیډي هم شته دي ځنه خلک ستل سن نه وړي بیا بیماری کې ورسنه نور نو زخه زداه وایم چې بس انسان دی ګل سره ته پته نه چا ته لاړ چې چا ته پته وي چا غادر ته وي مولا وضعیت نظر څو کی تاش ته اوس بدر ته کیږي کې الله کلام ستر دی کې څه شک نشته دا هغه ته کور کې ویل شي هغه ته ته مولا ضرورت نشته نشته دی وای شي نو دا هډه ستر مسله ده دی باندې زبس پاګې مې خبرې نه کوي بیا هغه لک سات رستو بس تاسو نه تاسو د جواب چې چرته جواب کوي خدا جنې ناشته دا بالکل او دا چې سندرې وي نو سندرونه علاوه نورم دا مطلب دا ته پوسټو کو چې چرته سو صرف خوراک کې کنه خوراک په جوړول هم شي کنه کور کې چاته سچای یا خوراک ته څه خوخي زیات جی ټول الله نعمت ته زما ټول خوخي څنګه دې ټول خوخي بس د یو شي د مخ نه نو هغه تا ته وایي چې هغه دا وایي چې زما څه کچا خوخه خراب کړه هغه ستاسو سوات او جریوا نو مطلب دا چې زیات سبزیان د خوخي کې واخی د خوخي په خپل خو په خول ته بو اوس په کور کې بو اچ زغو سنگره ما زغو خو ذاته سره کیچن کې کار نشم کولای نو اوس غټه سنگره زغو پټی راځي نو په لمه چرته نه دی کړی دا اوس پوری ها
هاو كنا او دي خاص رازمنا كنا ها بس امي بخير زي خرا لا خوختي ده چل بوكو غرا تعال ده برنامج كذا بريك سنگال اند سي بريك تا غستشي جوس بريك لا شو ده برنامج كي بريك جي جي او دي كاميرا تر تا غورا بريك والا ده زنگ چ سنگ ز بريك اخلما یو خدای گاډی بریک دې سپه خپا غنا په خولې باندې چې بریک غوستلې ها کته نن بیا شکلې ته ما ها صحیح دې بریک زه دې کې امریکا وکه وای بریک لزو مونږ سره اوسې ډېر وځو بس یو 10 منټ بریک په واخلو مونږ سره اوسې واستر جی کتن کو یو ځل بیا هر کله وې ما او د مختصر د 10 منټ وقفه نو ډېر مختصر بریک کو او د مختصر د مین ورستو یو ځل بیا تاسو ته هر کله ویمه شکیل خټک زمو سر ناستره کورونو چې کوم شخړی پاره باندې ډېر غټوري خبرې کړل د دې سره سره خوشبو اقبال زمو سر ناستره ډېر ښه سندرغاړي ده او ډېر ښه مستقبل ورته پروت ده ان شاء الله ډېر مخ کې وزي او استادانی دوړ زمو سر ناستي مطلب دا ده چې اختر اقبال هم ده عمر انجوم هم ده او ډېر ښه او استاغه کوم ډیر خدای کنه ته مون په مدا سره د سر مرسته کای شو دا چنت پروډوسر سی مون ما وی چې وس په داسته لکو چې ستاسو نه به او سندره بل زکه دی خبر ډیر وکړي کنه صحیح دی په خبرو خو قانون نه جوړیږي کنه نو ته څه به داسې ټیک تا صحیح اوکې را شتوه فروشتان د دې نوښت کې یو میسج ما ته راغی یو دوه کسان ناستي په دوغه کې شارجه کې یو عمران دی او یحیی دی پروګرام ګوري و چې ډیر ښایسته پروګرام روان دی او عمران او یحیی و چې را شکیل خټکم ډیر غټوره خبره وکړي زمونږ د کورنۍ چې کوم مشکلات په باندې ډیر خبره وکړي او د دې سره سره خوشبو اقبال چې دا ډیر ښایسته خوږ आवाज دی قایسته سندری وی نو د ډیره مننه عمران او یحیی ستاسو د میسج چې تاسو موږ ته میسج راولې کو پروګرام ستاینو کړه نو دې دواړه لکانو ته به سندره زه ډالای کوم ستاسو تر ټیک شو راځه Thank you.
ډیر ښه خوندوره سندره. خدا دې چې واست په دغه باندې پويګن په کور کې پخلې نشي کولای چې نشي دا پټش خوراک کوي نه او ها شکر دار ته وای چې جاب تاسو سکه وي دوبای کې دا بل خو تاسو یو پښتو ژبه کې ته خیر خیګړې د ویلفیر کار به ته وای چې را زړونه یو ځای کول او جوړول او د الله نه ثواب ګټل جاب چرته کوي زه سوري او زه بس دغه دا وکړم چې مطلب ایجوکیشن کم فیلډ کې تاسو کم دغه کې کړی او څه کول کوي تاسو ډېر څه به ما خو شروع کړی و د آی ټی نه تاسو آی ټی پروجیکټ منیجمنت کړی خو اوس زه فل ټایم ریئل اسټیټ د پراپرټی کار کوم انویسټمنټ کوم ډېر خلکو هیلپ کوم موسټلی ما سره د پاکستان نه ډېر زیات انویسټرز دي چې هغه دلته کې پراپرټی کې انویسټمنټ کوي اوکے او دسه خلک هم شته بلوچستان نم دو درې کسان دي په خبر نام شته دي او ډیفرنٹ مطلب دا لري که څوک انویسټمنټ کول غواړي چرته فلیټ اخلي ویلا اخلي او ځکه چې دلته دوبۍ کې خو لکه ریټونه زرزه چین کېږي پروفټ چې دغه دو درې کال بعد خرسي ډیره फायदा ګټلې بل دلته اوریجنل کار د پاکستان په شان دو نمبر خود دشته دی نه صفا ستره کار دی حق قانون دی نو مطلب دغه کې زیات پاکستانی پکې انویسټمنټ کوي لکه ډیر زیات دي تاته موي کړل چې بلوچستان نوم شته دي د پیښور نوم شته اسلام آباد نه ډیر انویسټر داسې دي چې ما سره د بلوچستان یو انویسټر دی د غیف هغه د خیم چې څنګه هغه انویسټمنټ کوي هغه په کال کې شپې ګوه کنټری ګوري ټولم غرزی را غرزی او دلته کې څلور پنځه فلیټ اخستی دي یو په یو کال کې خرڅ کی او کوم پروفټ واخلی نو هغه باندې خپل لایف کوي بیا بل ځای کې بیا انویسټمنټ کوي نو دا سه خلک هم شته چې هغه صرف یو انویسټمنټ کړی دی هغه نه به دوه درې څلور پراپرټي جوړی کړی دي نو هغه هغه طریقې سره ځکه چې د ریئل اسټیټ یو خو سکیور دی سکیور دی چې دا پیسې شي دا داسې نه دي کړم پاکستان کې لګونتې لنجښت پکې په دې ځای کې خو ګورنمنت دی او ډی ایل ڈی دبی لینڈ ډپارټمنټ دی هغه د بایر او سیلر اور ڈیولپر ډیر زیات پروټیکشن لګی کنا نو یو انویسټمنټ نتا خپل سلولی سلولی زیاته ولې بالکل او ډیر خام مارجن سره زی پراپرټی او دوبه کې خو زیات دام دي چې خپل نوم باندې پراپرټی اغسته شي کنا بالکل څنګه چې اجمان کې دي د دوبه کې نه کوي لیز هم ده 99 ایئر لیز مخ کې ډیرو لیز باندې مخ کې ټوټلی لیز باندې چلے دو پراپرټی تا لایف ټایم لپاره نشو خسته وو ساغسته شي اوس چې دې اوس فری هولډ دی اوکې چې پراپرټی وی تا جنریشن ایم انجوای کولی اوس پس یو کال انتظار کوي کنه نو دا کال بول جی هلو سلام علیکم وعلیکم السلام زمرد صاحب سلطان صاحب کو بارے کوم اور استم پیر صاحب آدم نا جی جی سلطان صاحب سرنګي خیر ټیک ټاک او خیر دی جی سیتو خیر بالکل برابر تاسو خیر خیریت ته ټیک ټاک شکر دی بالکل بس ووم دي دین خوشاله شوم ډیر باندې چې تاسو کال کو پروگرام کې مطلب دا خپل خبره وکړو دا ډیر خوشاله خبره ده بس یار جی دا څه چې زه ما سره د ټیک ټاک ملګری ناشې نو ټول تاسو ډیر زیات خوښو جی ډیر باندې ډیر باندې جی خو بس دا یو میاش ګو شو چې حالت دا څه چې د ټی وی نامړه مور دی نو ټی وی نه لګو نہ خیر دغه خبرونه ما ورې زکه چې هغه خو سړې بیمار کې بلډ پريشر سی واقع خدای انټرټینمنت ګوره چې لګ ریلیکس یو کنه او جی او بالکل بالکل نو ما وی چیر سلام کوم پروگرام په دما په ټایم نن سبا سا انویسټمنټ او بزنس او څه څه ټو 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 والا خبرې دی غالبا نه نه دا خو پکې خیر دا شکیله خټک چې د دې نمبر کې او تاسو ما وکړو چې دا دغه کې دا کمزې جاب کوي نو خو دا د سندرغاړي زمنګ سره ناشته د خوشبو اقبال د سواد سره تعلق ساتي او ډېر ښه سندري وي او کستاسو سلطان زیب سره فرمایشونو یا تاسو د بیٹک کې چناس ملګری دي نو فرمایش ته تم پوره کولای شي ډېر ښه आवाज دی دا جی ښه ښه ما سره ناس ملګری دي ګلرودین لاله دې زموږ مشر ته ګلرودین اغي تاسو ته سلام کوي او زاهر محمد دې ګلرودین لاله ته زمام ډېر ډېر سلامونه وتوای ډېر ډېر چې سور ناس ملګری دي ټولو ته
خاجي خمرباني مرباني او سلطان دیو ستاسو سر جي سوبر ملګري ناسي دي ټولو تبا یو خيسته سندروز ډالاي کو تاسو ګوره دا زمنګ د طرف تاسو ته ډالاي بي صحیح راجي ډېر مننه بس الله غره زندگی درکا الله قدر وک ډېر مننه امين ډېر مننه ډېر مننه که جو دو چرته ملاقات پکو که خيري ان شاء الله زه کو ویزیت نو پر درځم ان شاء الله تاسو په یاره خو ډېر خوشی که تاسو را لیم به خیزګه چې دا تاسو چې کوم غا جاب او دا غا خو خپل ځای خو چکر پکې پکاري لګول پکاري چر سره باپ په تو هم دغه کوم پروگرام کې سلیک دې چل راځي یاره دا خو بیا ډېر خګارو شي کار اچي او ډېر مننه جی بس تاسو بیا تم نه لم ډېر مننه ډېر مننه جی ډېر مننه او دغه شان اسف یوسف ذکر نکله کال راکوي کرا او دا خدای رجه سری ډېر ته نږدې هم دی او خې خبرې مکړي اوس په داسې وګ چې بیا بلار شو بریک لدی خو بریک هغه څو لس منټه شکیل خټک ته یو بریک والا واسره چې تم لس منټه ونه وای کرا دا څو بریک 30 سیکنډ وی کې یو پېډټ وی مته وای مختصر وای زه خطا سکه نه لاړ نه شي ټي وی بند نه کې مورازي د بریک نه فستا 30 سیکنډ نه والا والو یو زل بیا هر کله پروگرام روان دی او په مزه مزه ختمېدو طرف ته نزدیکی خو زه سورا ختمېدو طرف ته نزدیکی نو خوان بزیاتیږي تاسو موږ ته کال کولای شئ زموږ ټلیفون نمبر په سکرین روان دی او د دې سره سره د پاکستان نه کوم رونه خويندې موږ ته کال کوي نو واتس اپ نمبر هم په سکرین شته دی چې هغه فری کال دی تاسو په موږ ته فری کال کولای شئ نو واتس اپ کال هم کولای شئ په لین لاین یو کالر دی ګوري څوک دی هلو هلو جی په څو خبرې کوي تاسو د کوم ځای نه آزاد آزاد کشمیر نا آزاد کشمیر دا خو ډیره د خوشاله خبر چې تاسو مونته د آزاد کشمیر نه کال کو او څه خبره کول غواړئ تاسو نوم څه دی خبره څه کول غواړئ پروګرام مو خوښ شو لائن کټ شو کشمیر هم دا چې د غرونو لکدن سیګنل مسله راځي زیاته سیګنل دغه نو برحال موږ ته تاسو کال کولای شئ څوک هم چې کال کوي زموږ واتس اپ نمبر هم په سکرین روان دی پیغام کال کولای شئ ته دې سره سره په ټلیفون لین لائن باندې کولای شئ په کار دا و چې موږ ته د کرک نه یو دوه کال راشي او د سوات نم کال راشي کنه درې سواتیان ناستي یو جنې د کرک ته کنه نو په کار راشي د کرک چې دا مقابله وي چې یو کال د سوات راتلې بل د کرک نه راتلې کنه په دوان کې چې موږ د کرک غټې وا په دوان کې د کی موږ غټې وا زما یو ذکر تر و په کرک کې ما هغه به غټې وا په کرک کې ها کې بل سوات یو خبر و جی چې بنګولي کې ډېر جاته مال غوا مال غړي نه خوري حال ته مال غړي ری مال غړي نه خوري اوس په داسې وکړو چې موږ ته چې کوم پروفیسر صاحب کال کړی سلطان زیب صاحب د پیر صاحب دا رستم نه نو دا پروفیسر صاحب سره نور کسان هم ناستې سلطان زیب صاحب سره نو زه مې چې دی ته یو سندره یا غزل ورته ډالۍ کړو په بیٹک کې ټول ناستې نه یو ښایسته سندره ورته ډالۍ کړه چې خوشحاله شي که خیری ښه محبت کول کار سمرا آسان دی دد اقل سر جن تیرا بل گران دی یو خوری نا وجود لرما پسر کے میں خیالو نہ دس باندھی داد تو دبا سن گاڑی لناستے کا سند کا میل کر کے باندھی سمر پمنا مسات نے لاڑ تیر وطل
خدای خبر چا ولن سبلې تړلې ورته سمرا پمینا مساته لړلې ورته خدای خبر چا ولن سبلې لړلې ورته خدای خبر چا ولن سبلې لائل تیر وطل مطلب دا نا پوئی واغستو دا ساگ گئی نا دی مطلب دا نا پوئی واغستو پخ پوئی عزت نا پوئی نارتی وطلی دے خبر چاولن سبلی نارتی وطلی خبر چاولم سبلی نارتی وطلی ډیر خوا په ډیر خ انداز کې आवाज هم ډیر کولې نو مطلب دا دی چې مزه وکړه خو د دې مقصد دا نه دی چې خوشبو اقبال چې دا اوس دا غي ډیوټي ختم ختم نشوله مطلب دینه به اور سندرې کړ نو مطلب دا دی چې زیات غزل ته زیات ولې کې سندرې زیات ولې ټپې خود ما واری ډیر خېته او یا کال دیده کال آف مجی هلو هلو اسلام علیکم وعلیکم السلام جی نو سر خان خبر کوم دی د کوهات کا رکنا د کوهات کا رکنا نور سید خان نور صاحب خان آو خبر کوم نور صاحب خان څنګه حال دی خی جی ٹھیک ٹھاک ہو ابوم دی الله فضل دې کومتا څه څنګه یې سر دې خیر دې ټیک ټاک زما خپل خیال دا دې چې دا شکل خر شکل خټک والد سی بیا جوړي
بالکل دا دې ولید صاحب خبرې کوم دا خو ډېر خوش او خوشاله شو او ما لګا د بریک نمخ کې ګیله وکړه چې ما د کرک نم څوک دغه نه کې او دا یو جنې د سواد ته د سواد نم څوک کول لکې نو تاسو ډېر ښه کار کوئ چې کول بس دې بس ما دا بچی دا او دا ما ورته لیکل دي کی پټا جی جی ډېر بس ډېر خوشاله شوم چې ما مطلب دا چې ما چې کوم مهنت کړو هغه تقریبا رنگ را اورلو بالکل ما چې کله د دینه پښتنه وکړه او بیا ستاسو چې راته وین ما ویرا نور صاحب صاحب خو زمنګ د ملک هغه خدمت کړي زمنګ د سرحدونو خدمت کړي زمنګ د دې خاورې حفاظت کړي نو ډیر زیات خوشاله شوم او بیا ستاسو په پښتنواله فخر زکه کو چې دا کله رااله او زموږ د پښتنو غریوایتي کپڑے اچولې وي زه پوه شم وای چې د خې ونې میوه چې دا غا خوګي کړه نو د دې شاته ستاسو اخر وخت دی ډیر مهرباني تاسو او بس دا دا چې دا مو یو د لوکل شهر دې چې د سمو ستاسو هغه وای چې جی جی مور کا پختو پجبا وای پختانا بنشی آو مور کا پختو پجبا وای پختانا بنشی ترسو چه تم لیوانے اینا پشودو کی نلی دیر خواه دیر زباده دیر زباده دیر رو کلی دا بس مای طرف آنا تاسو چولو تا جی جی آو مطلب چه دوگانی آو سلام آو علام خوشحال ستا ما بچه تا سلام بیسٹ آف لاد باجی او خواست تازو خورم دا رو دا دا شکیل خطک خور لور که چی دا خبری اوکی نا دا شکیل خطک غدی خوریون و غری اگری دی خواست بس طولو تا بنگ سلام کو چی طول داگل تا ناستی کور که او پروگرام گوری او ستاسو ډیر ډیر مننه جی او کله نا کله خیر زموږ پروګرامونو کې کال کوي ستاسو دا خیسته خبرې چې موږ غواړو نو خوشاله کوي دا دې دا لایو پروګرام او ویډیو دې ته خامہ خبر کوي چې زه یې ته آرام سره وګورم زبا تاسو ته دا کمپلیټ پروګرام دی له باور کما په تاسو ته په واتس اپ راولي کې تاسو به وګورئ ان شاء الله ډیر مننه جی ستاسو د ټلیفون کال او د خیسته خبرو ډیر ډیر مننه خا اوس په داسې وکړو چې لاړ به شو دا د شکیل خټک وارث صاحب د کرک نه کال کړی او ډېر خوشحاله شو ډېره ښایسته خبرې وکړلې همدغه شان موږ ته به آینده هم ټلیفون کال کوی او پروګرامونو کې به خپل رایه راکوئ ستاسو کومه درنه کورنۍ چې کومه ناسته ټولو ته موږ سلام وړاندې کوو ډېره مننه وخت شوی دی قدرمو د کتونکو د بریک پروګرام کې د دمې وخت دی موږ سره اوسې ډېر زر واپس راځو والو یو ځل بیا هر کله ویما پروګرام تاسو ګورئ د خیبر ماښام واقعی چې ماخام شو زړی مازیګر کې موږ پروګرام شروع کړی او ماخام شو او پاکستان کې خو به ماسختن طرف ته خبره تلی ماسختن بی او کرک نه شکیلا خټک والد صاحب کال کړی دغه شان کې د سوات نم کال راشي زرین لالا نن کال نشته په کار چې زرین لالا کال کی یا کال راغی جی هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی خیر دی جی سو خبر کوي نو مې په حال کې دا د کشمیر دا څه خبره ده دا واس صفان نه په پنه شو سې دوباره وای دي آزاد کشمیر او آزاد کشمیر نه ها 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 جی جی بالکل دا تاسو ډیر خو کو چې کالو کو پروگرام تاسو خوښ شو دا چې پروگرام کې سندري مې او ډیر خو معلومات ونه خوښ مشه پروگرام ډیر خوشحاله شو چې تاسو آزاد کشمیر کې زمونږ خیبر میډل ایسټ ټلویزیون ګورئ او خو څنګه دا اوس د پاکستان کې د موبایل د لاین لګه مسله وي نو اواز تاسو کلیر نه دی او ډیر مننه چې تاسو کال وکړو آزاد کشمیر نه او د دې سره سره که سوات نه مې کال راشي زرین لاله کال وکړو ډیره بخښي کنه ستاسو د شکیل خټک مقابله برابر شي نو ښه اوس یو اخر کې خو به د خیر سره مسافرو ته ټپې وړاندې کوو او اوس داسې یو سندره دا کولی شي ټیک ده پزړګي کې مې درد نا
لامد جن پرلیل دل ندی لامد جن پرلیل دل ندی لام پڑکا افلخن دل ندی لام پڑکا افلخن دل ندی دنا قرار دشپوش هر کله وې ما په مزه مزه پروگرام ختمې دوه طرف ته لاړو او ډېر ښه پروگرام شو ماشاءالله خبر اترم پکې شکیلا خټک چې کوم خبره وکړي کورنۍ چې کوم زمونږه پرابلم چې په باندې ډېر ګټورې خبرې وکړلې او خوشبو اقبال ډېرې ښې سندرې تاسو ته وړاندې کړې زما یقین دی چې کتونکو به د خوانه اغستې پروگرام مخ تقریبا ختمې دوه والی په اخر کې موږ تاسو ته ټپې وړاندې کوو او هغه به عمر انجوم استاس او خوشبو اقبال چې دنو هغه به تاسو وړاندې کړي خو دېنه وړاندېز وایمه چې شکیلا میسج دې وخت کې ډېرې کورنۍ به تاسو ته ګوري زموږ خویندې زموږ وروڼه دا وخت کې نو که څه ستاسو ذهن کې چې دا کم کوشش تاسو کوئ د کوچنګ کونسلنګ دې حوالې سره یو خوږه خبره ستاسو ذهن کې او د کتونکو ته یو میسج ورکړئ نو ښه به وي. ګوره همیشه چې کله نوې سوسایټي راځي نو ماشومان چې څنګه ستریږي نو هغه پورا سوسایټي جوړیږي. نو دغه میسج دی چې خپل ماشومانو ته سبق وایي او سبق ته استوي که مورې ګوري که پلار یې ګوري. نو دغه دی چې نیو جنریشن ته مونږ میکزیمم سبق وایي ځکه چې دنیا چینج کیږي مونږ به د دنیا سره مقابله کولو دپاره تعلیم ډېر ضروري دی. ډېره مننه جی خوشبو اقبال سو ذهن کې ستاسو یو میسج زموږ کتونکو ته څه خواږه خبر اخر کې کوي جی بس زما په اخر کې مینوال ته اوسو خبرې وکم جی بس ولې خبره خدا زدا ډیره شکریا دا کوم زما چې کم مینوال دي کم مسافر دي ما چې څوک څوک ګوري تاسو आवाज خو خیسو او زما आवाज خو خی نو زدا ډیره شکریا دا کوم چې موږ لای ټایم را کوم ته توجه کړه او موږ خپل وخت را کو نو زدا ډیره زته شکریا دا کوم ډیره زته مننه ډیره مننه کتونکو دا د نن ورځې خبره ونه وا زبې جاته هم دا نه بعد بده تاسو ته پیړ وړاندې کوي او برحال کوشش مونږ دا وکړو زموږ چې کم کورنۍ چې کم شخړې پاغه باندې مونږ چې کم نن ډېر غټورې خبره شولې واغه شکیلا خټک پای باندې ډېر غټورې خبره وکړلې او زموږ کوشش هم دای په کاردار چې ژوند د ځان د پاره نه په کاردار چې خوشاله مونږ تقسیم کوو او په ډېر کورنو کې چې زمونږ استاسو د لګو خبرو نه خوشحالي راشي نو دا به ډېر ښه او په دې باندې الله پاک خوشحالي کوي. څنګه پروګرام شروع کې مو چې الله پاک وایي چې هغه سړی زما دوست دی کوم چې زما د بندګانو دوست دی نو کوشش دا کوو چې په کورونو کې خوشحالي راځي روغ راځي خفګانونه چې د هغه ختمیږي او الله دې زمونږ په معاشري نه دښمنۍ هم ختم کړي. نو دغه خبره شو د دې سره سره خوشبو اقبال چې دا چې کوم دا نوی هنرمندان نو خیبر ټلویزیون کوشش دای چې دا پروموټ کی اغه سپورټ کی
او کم مطلب دار چې هنرمندان چې دی مخ کتلو د پاره غوته او پلیټ فارم ملاو شي نو همیشه خیبر میډلیست ټلویزیون دا کوشش کړی چې نو سندرغاړو ته موکور کړی دا نو ستاسو هم دراتک ډیر مننه شکیل خڑک ستاسو دراتک ډیر مننه او عمر انجم سیف ستاسو دراتک ډیر مننه او اختر اقبال ډیر مننه ستاسو چې دن خیبر ټلویزیون دراله نو اوس په ځای کې شکریا جی ډیر ډیر شکریا تاسو خیبر ټلویزیون تاسو کور دی بیا بیا برازې زوی جات اخلم او تاسو به ټپې وړاندې کتونکو پروګرام وخت پای ته ورسېدو اخر کې تاسو ته خوندور ټپې وړاندې کوم چې مسافر به خوشاله پروګرام ختم دی که الله ژوند راکنو پر روانه جمعه باندې با د نو معلوماتو نو ملمانو سره تاسو درانه خدمت کې حاضرېږم سره زما د مکمل ټیم ماته اجازه راکړي د الله په امان او دا ټپې چې دا انجوای کړئ خوشالی دا زما اختر مال لگ غم جور راوڑی نا لکا اختر را باندی راشا لکا ما شم با جلتا دیر خوشال شما چیز
واپس تی نخی نخانی کا جاناری کا چیاری دینا کما بدلی وی مینا اب سو دب سو ددا دا کورا دڑ کشکور بچا پیر تاوی دما